او وای ستا یارانې مزه رانه کړه د بل لپاره دې هوښیار د عمر کړمه. وای ستاسو کور کې امن دی، مزې کوئ. دلته مو د وسپنو باران وکړو او تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ، موږ په زمرودو کې تاوان وکړو. زه یې د ساختونو په شان ویلي کمه وایس کمه، ستا تصویر مې ځان ته په اوږو کې اچولی دی. مینه او مذهب مې دواړه یو ځای له راویستي دي، ستا د زلفو تار مې په تسبو کې اچولی دی. خپه که دې وښیږي بیا به پاسې، خپه که دې وښیږي بیا به پاسې، خو حوصله ښویدوله مه ورکوه. د پاسېدلو هنر مې زده که، خو اول ځان لیدوله مه ورکوه. زه به مور راپسې ګرځي چې د کوره چېرته وځمه، ما به درته نه وي چې ما پسې کا به ګرځي. او وای ستا د نازونو اداګانو لوګې، ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم او د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به وشم. زه په تا زغملی نه شم د چا سترګې، زه په دې حقله ډېر شوم یمه جانانه، که مې غواړي که مې نه غواړي نیازه که دا مې واوره ستا په نوم یمه جانانه. او وای یو غل هغه وي چې راشي په تیاره کې، په غلا راشي کور تاله کې سامان لوټ کي، او بل غل هغه وي چې مونږ یې منتخب کو هم لوټ کي هم ځان ته په سلوټ کي. ځان وړوکی که چې ژوند دې ښه تېرېږي، خوشحالي که نه وي غم ته خوشحالېږه، او په هر حال کې د ژوندون نه مزې اخله، د ماشوم په شانتې مم ته خوشحالېږه. تر څو به د خپل شر نه بل انسان ساتمه پیره، تر څو به په لستوڼي کې ماران ساتمه پیره، تر څو به د انسان نه دا حیوان ساتمه پیره، تر څو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیره، تر څو به په سینه کې مې ګمان ساتمه پیره، تر څو به په تاخونو کې قرآن ساتمه پیره، تر څو لکه مجنون به د لیلا په انتظار یم، تر څو به زه دا خوشې بیابان ساتمه پیره، تر څو به مې مرید یم، تر څو به مې ته پیرې، تر څو به زه دا ستا په شان پیران ساتمه پیره. سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره، یو څوک خو به بیا خامخا جانان ساتمه پیره. او زما په دروازو کې سرچټي ته حاجت نشته، زه تنګې دروازې ساتم خان ساتمه پیره. دانش صاحب ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا، ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا، په ده خو زه دا خپل زړګی ودان ساتم پیره. ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتم پیره، دانش یم په لاسو کې ګلان ساتم پیره. او جنۍ وړه د یارۍ نه ده، او کاسره مورې ورله سترګې توروینه، کړی دې سینګار سینګار د لیلا، کړی دې سینګار سینګار د لیلا، او خمارو سترګو دې په زړه ویشتلی یمه، او خمارو سترګو دې په زړه ویشتلی یمه، کړی دې سینګار سینګار د لیلا، او ګودر ته دواړه خویندې راغلې، او یو ویشتل کړي بل غشي ورکوینه، کړی دې سینګار سینګار د لیلا.